بسم الله الرحمن الرحيم ټول نه مخکې من کار ډیزاین کوو نو به اول هغه ګورو چې موږ څومره فوټ ډیزاین کوو ټیک دا یعنی څومره فوټ موږ هغه چوکاټ څومره فوټ موږ هغه سازول غواړو خراب شو سیټینګ به برابر کو ټیک دا پرمیټ ته براشو پرمیټ کې یونیورس ته راشو په یونیورس براشو ارکیټیکچر به کو دا یو راسه کوم ون ور فور به کوم اوکے مکو ډرایو لیمټس به هم برابر کو کنه سر دي کې این چیز دا کوم आर्किटेक्चर दे 1 ओवर 4 इंच दे डेसिमल डिग्रीज हम आर्किटेक्चर को ना ना दा डेसिमल डिग्री बस दा एंगल ही दा डेसिमल इंच सम बदी करा ना बस ठीक तरी सी डेसिमल डिग्री सही है ना सब लैंड है सर लैंड इंच दा इंच दे का दे जी पुट को सही ना सका ना जम ज्यादा इंच पकड़ दे लग फुट इस्तेमाल हो ज्यादा इंच अलग आप सेट भी आप करा सुन दो तरीकों में परमिट बराशो ड्राइविंग लिमिट लाइन लवा सुमरान 50 फुट ठीक है बस जेड एंटर कई अब यहाँ ए एंटर कई मस्ते जी कोड़ा दो चलो खास नाम बस बराबर शुनो विंडो बां डिजाइन को अवल पर आवाज में रेक्टेंगल जैसे पर रेक्टेंगल रखो इस दरे टप आगे तब साइज बार को ठीक है ना तो सुमरा साइज दे 7 फुट एक्स एक्सेस मंदी यहाँ कामा 4 फुट पर वाई एक्सेस मंदी ठीक शो का ना 7 फुट ची कम दे दब रहा से प्लन भी और 4 फुट वाले रहा से हाइट भी वेट पे फोरी और हाइट पे वेट पे 7 भी और हाइट पे 4 भी ठीक शो दे ना बॉस यो अपसेट वाखो का चौकाट द पारा ठीक दा अपसेट पर वाखो द चौकाट द पारा एक्सट्रा पर स्टॉक को ओ वे एंटर को कीबोर्ड ना रास्ते ची करम ओ एंटर को पड़न हो वेंटिलेशन छ यो का ना यस सर समझता है कि ना वेंटिलेशन आसान हो करना दोष दाना यस सर हां सो को किना वो सो भी किना से मेरा नाम है सुरेश ना हां ना समरा पावर को वो सो 3 इंच और ठीक ना देने बा टोटल यख लो टोटल यख लो बस वैसे को एक्सप्लोड को ठीक शो دینم 3 انچ اف سیٹ واغس د ټول دغه د پارا زکه می ایکسپلور نو خو هاکه مون کول نه بیام ټول نه غسته نه مطلب ته نو ها اوس په چلو کنه با ایکسپلور کو ایکسپلور کمانډ برابر اخلو ام داسې ودا ایکسپلور کو ټیک شو کنه ځان نشو رسې کنه ها اوس بیا مون به کې سو کړ کای سازو اته مت مون کولاو بنداو 3 بیس نه پتریون ودا سکو ډیوایډ کو نو ډیوایډ ته پر شارټ کټو اول براش دا پوائنٹ چې کوم سٹایل له پوائنٹ باندې ډیوائیډ کیږي کنه دا پوائنٹ چې کوم سٹایل له هغه به چینج کو چرت براشو فارمیټ ته براشو پوائنٹ سٹایل ته براشو او سمه کو دا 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 یو ټک شو اوکے شو پات مس چلو کو ڈی آئی بل کی بورډ نه سی انٹر کو ها ڈی آئی وی دا ڈیویژن سره شارټ کټ دی ها دا سمه انٹر کو डिलीट कर دامتی هم داخل کنسل یا که اول تلتی که هم دایده شوی دی خواه دامتی کنسل که دست ٹک دام خواه اوز پس چلو کن اوز پا دی آی وی ٹک شو کنه پس سو بانده سال ابجیکت پر سکای سالیت که دست این ابجیکت مو داسی سالیت کو کنه پس سو دیوائیت کو ویش انتر دا نمبر آف سیگمنت آر بلاک پسو بلاک کې موږ دا تقسیم وو پسو لائن کې موږ دا کوم تقسیم وو ډیویژن کې زه هم چې پتري کې دغه چې 3 کله کوي د کنا نه پتري مې اسې انټر کو پس 3 مې ډیوایډ شو اسې کنا
اوس به یو لاین راواخلو داسې یو لاین راکړئ ښه دې دګین داسې داسې یو لاین راکړئ بیا دې نسه واخلئ کافي دې واخلئ ٹھیک شام ٹی آر کمانڈ نہ واخلے ڈبل انٹر کرے رات سکے ہو دان تر ٹریم کئی دا سی تھی دا ہم ٹریم کئی ٹھیک شام بیا تیرا بارہ ڈیلیٹ کئی دا دا فائن ٹو کنا تے سکو نہ بات ڈیلیٹ کو جاسی ٹھیک شام بس شپ 3 منٹ وے شو کنا اس دن ہم چوکاٹ وکا دے پر ایمنس کی کنا ٹھیک شو مچ میاس کے چوکا ٹاک نہ لگے پر ہم بیا سو کو دین واس اپ سٹی واخلو دینا دا بخپل من داسو اپ سٹی اگستی وی دین سو انچ اپ سٹی واغس دا 3 انچ دی گیم پکار دے چھ منگے واخلو کنا بیا میاس کے ہم 3 انچ ٹھیک دا نو سب او کو 1.5 یو سائیڈ تا 1.5 بل سائیڈ تا ٹھیک شو دا بس شی 3 انچ بس شی ہاں نو اپ سٹ او با انٹر کو کی بورڈ نا ابجیکٹ پس کو خاصمرا نو 1.5 انچ یہ مت داس واخلے مت نہ مت ٹوٹل سو شی 3 شو ہم ٹوٹل سو شو دسے کے او دافی داس کے ٹھیک دام دام ڈیلیٹ کے مینز داتی مینز داتی دا ہم ڈیلیٹ کر ٹھیک شو ٹی آر ڈبل انٹر کیو داس کے داسی3 انچ رکھلو ٹک دا کنا نو اپ سیٹ پدا سی واخلو سمرا 3 انچ پر نو سمرا غستی او تختی دفارا 3 انچ کنا ابل پر نو 3 انچ کنا تول یو شانتی ها دینه به هم داسیو اپ سیٹ واخلو دینه من داسیو واخلو ها ٹک شو ٹی آر ڈبل انٹر کیو ٹریم کمانڈ نا واخ ادام تے سکیو ٹریم کا ادام تے ٹریم کیو ٹھیک شو دا تر ٹریم شو اوس دا ڈیزائن دا پارا من راخلو یو بل اپ سیٹ 4 انچ ٹھیک تا کنا دا ڈیزائن دا پارا یو بل اپ سیٹ راخلو 4 انچ او گورے نا دیکھو چھ کم گول سیس پہ جگہ کی دے دا کدا پارا 4 انچ راخلو ٹھیک تا نا گول سیس او دا پسان لو سو ہا نو اپ سیٹ پہ راخلو او بے انٹر کو سمرا 4 انچ 4 انچ پہ دین داس راخلو اب 4 انچ پتی داس واخلو ٹھیک شو نا دو بڑا دین داس واخلو خط دو اپ سیٹ ٹھیک شو نا دو بڑا دین داس واخلو پوہ گئے یس سر ٹی آر ڈبل انٹر کئی دات سکیو ٹریم کئی دس تی دام ٹریم کئی دام تی ٹریم کئی ٹھیک شو پوہ گئے کنا یس ہاں اول پوزیشن لو کوس من پیلٹ یو کمانڈ ویلے او شاد زین کشتا پیلٹ ایف شارٹ کٹ ہو ہاں مونږ چې ګولای کول آیا خو آر کو یو پیلٹ کمانډ نو پیلٹ کمانډ کوم نه متواز لائن څه کوي پیلٹ کوي ګول کوي آر کې پیدا کوي خاص ګورې ورته دا پیلٹ کمانډ د موږ سره پیلٹ ساري نه اندې پیلٹ یس ایف شارٹ کٹ دا سه ایف انټر کو د کیبورډ نه یہ مو تھا سو یو سلیکٹ فرسٹ ابجیکٹ آر مو دا فرسٹ ابجیکٹ دا او فو دو ٹھیک شو کنا واس پتہ سوا خالو سیکنڈ ابجیکٹ دا بنا سکلو گول ٹھیک شو کنا فو شو یو دوانے اسی گول کر اس دا ابجیکٹ ٹی ختم کئی دام تے ختم کئی انصار دین خاص سے لگس کی دا کینسل کئی خان یہ ریز نہ اخ لیو دام تے لری کئی او دام تے لری کئی اون دام تیلری کوي ټیک شو دا ته هم نه دی ښه دا لسه یو ګول څه پات شو کنه انت ګول اس لیک دک صحیح نه
صبر دوشته دا یو سایر شو کنه و ستیک دی برابر دی خواهم دا سه برابر شده با دیسه کون سوار طول دنگا شو خواهم کنترول پلاس ایده کرو ترم کماند برابر خود تی آر دابل انتر داون دا سی ختم کتی بیاتی دام دا سی ایرس کرو دام تی ایرس کرو دام تی ایرس کرو او داتی هم ایرس کرو خواهم اتی سکی دیلیت کر ختم شو کنه اوستاو کئی دا سی دا سلیت کن او سین سواخلا دا میرر کن ٹھیک شو داسی دا دے گنا میرا رکا بس ہاں دا دوانا سائیڈ تے شو گول شو کنا دا یو سائیڈ گول لے من دوانا سائیڈ گول کو سے شو نا اس چ کم دے دا تا دا خو یو لائن دے کنا پر نیاس کے تختہ دا کنا گول ای چ کے مدا نا دیرا پار نہ ساخ لو 2 انچ اپ سیٹ اخ لو 2 انچ کنا چاشا کی نا پی گئی ٹھیک دا 2 انچ پر ساخ لو اپ سیٹ پتی واخ لو نو اپ سیٹ 2 انچ داسی بدینم واخلو داسی بدینم واخلو ٹھیک شو کنا 2 انچ تو دینا داسی اپ سیٹ را رہی ٹھیک شو اوس یو لائن راخ نو رقم سترون تیس سی سٹرا شوی دی یس اکم چتس سی دسی وی یس اینے کنا دا دا ما کوٹی شو یو لائن داسی راوا واستو دی میڈ نا داسی دی میڈ تا انٹر کی داسی ٹھیک شو کنا داسی موسم را واستو دا یہ داسی 2 انچ نو دینا واستو 2 انچ برابر او 1 انچ دے سائیڈ تا 1 انچ دے سائیڈ تا 2 برابر شکنا نو اپ سیٹ واخلے او انٹر کے 1 انچ انٹر کے دشما ادین داسی رائٹ سائیڈ تا او داسی تھی لیفٹ سائیڈ تا ان داتے سکئی ریس ٹھیک شکنا خود دے تا او گورے پاس لب کشتا کنا نہ بسکو ایکسٹینڈ دیکھو شارٹ کٹ سو ای ایکس نام سکو ایکسٹینڈ کو داسی یس ٹھیک شکنا پوسټ چلو کایو دا داسې سلیکټ کایو او دا هم داسې سلیکټ کې دینه یو کاپی اخلو چې لاندې سایت ته راشي کنه نو سن چلو کو میرر بکو ساری دا میرر کو داسې په دې ځګین کې داسې دا میټ پوینټ داسې بل ډرا کو دا لاندې سایت ته راغی کنه اوس وګوره ایکسټینډ نه بالکل کنه برابر دی اوس چې کم دینو تاسو دغه ته وګورئ دې سایت ته هم شته دلته ته هم غریشته کنه ٹھیک دا نو دیرا پار دا تاسو هم مرر کولای شئ کنیم تاسو یو لائن داس را اخلو سیر سیم فالو کر لائن نه کی دو کومه به تاسو په بل باندې اړه ولې بکی ٹھیک شه پر پند گذر شو ورته وای ها یلته کې پرس کوم څه واس میټ پوینټ شته خو دې څنګه کې خونش تا کنه نو ولته کې نه کی تاسو په پر پند گذر په لائن باندې اړه وای ها به ته ټرین کوي رښتا ها T R double enter کی جاتی سکے ہو دام تے ختم کی جاسی او دام تے ختم کی او دام تے ختم کی نہ بڑے سے پاکش اس کا دین من دے سائٹ تا اخ لو نہ داخل نہ کی گلت کہ بیخ گولائی دے دا خو دین میں دے سائٹ اس نہ راوا خلا سم راوا دا ون ان ون ان ون شو دا ٹو ہو کنا نہ ٹو بعد نہ ہوں راوا خلو صبر خان عمران سے تے السلام علیکم سر ٹھیک شو دینه موسم را اخلو 2 انچ دا 2 انچ ته نو 2 انچ مون ټول یو شانتی اخلو ها مشل بو کوم اپ سیټ بو اخلو سمرا 2 انچ بو ټیک دم دا ودا سی 2 انچ اپ سیټ پوی دی پی بیا دا ټول سکو داسې دوانا سلیکټ بیا کو ا میرر کو بیا ټیک دم داسې ورا اخلو نا ا میرر بیا کو داسې بیا دی فونټ داسې پوی دی پی سره دی ور باندې وې تاسو وسوای اګه څنګه مې ماکا وخت تاسو کوچ دا مېر سره څنګه منته پته څنګه لګی دا د څه شینال ته ولاړ شي څه شینال ته ولاړ شي ټیک دا ګورای اصل کې خبره دا ده کنه منته پته لګی دا غان چې دا مونږ داسې واغ وسو کنه داسې کو چې مېر شي دی الټا بکم زیرا شي دی الټا چې مونږ داسې بار دی څنګه تاسو لاین واخل دی الټا به داسې را شي کنه فوزټو مېر ته اپلیټ ځکه مونږ دا غزه واغ وسو ټیک دا کنه اوس دې مې چې زیه دین داسې اخلمه خو چې داسې را شي دسی ٹھیک شو کنه نو بیا مې راځي کم زه راځي سیدا غش په فرانس کومه سلیکټ کولای شي لار سایړو ګورې ورته ا ساره دا خدغه ورسته شو ا واپس دا نو پیخم کنټرول زړه کوم سلیکټ کوي امر ورکې سیدا دا کال لګ لازمي
نو سیل با بکن نبم مرار کده اسی تک شو کنم دم دسته که مرار کو آج دا دست مرار کو کم زیبا نشی دا سیل باشی کنده اسی مرار منی پوش بای کنه خا تی آر دبل انتر که یو سوگ باری اسی سلا که دا غشه شو مزده که دمرا تک دا سوگ باری خا دم تسته که نسی ختم کای اودانتی ختم کای ٹھیک شو دم تے داسی ٹریمپ کای دم تے داسی ٹریمپ کای ٹھیک شو دم تے داسی ٹریمپ کایو اور اس میں دم داسی ایک بار تو ہلا ہوں تو ہا ٹھیک تے صحیح نہیں کہتا بل نہیں نہ داسی ٹھیک شو یس یس دان داسی یو ڈیزائن لانه واسطه ته ور دغه ته ور کوم خوش به اون دغه خدا کنه خ اوس دا تور تور چې مونږ ته کم سخ کاری کنه دای دازه شو یا دازه شو دا یا د میانزر چې شله شو شب سن لګو تاسو باغه په 3D کې دی او وایي 3D ته شګنه ور ډیر زیاته مده شروع کې خو اوس ټوړ دی اسه کار خري ټیک دا کنه نه بالکل لازم شنه کې سنت دا کو سن کادر دغه شنه سره وځي ټیک دا دا یو شو د سمون ټول ډیزاین کو کنه آسان دیتا کمپیوٹر دے ہاں کافی تیو اخلے سے ایشو نا دا وسو کو داسی دا بدا سے سلیکٹ کو خدا دند چ کما ڈیزائن دے صرف دا ہاں صرف دے میرا بنا است میرا تنا خدا را اکثر زیم تے ٹارگٹ صحیح نہ کاری دے گنا اچ کافی تیو اخنے بالکل سیم دا سے بنا جسن چ دارے میرا کی خامہ خلقا صدا غلط تے دم نو رے دا زمون گم نشتا کنا ایکسپیرینس سے میرا واخ چ غلط نہیں کوٹی کراشی خان سبا وکم کافی بکو خاص سمپل جسٹ کافی کافی پر دی مینز نمونه سو دی زگین نا ام دی مینز کی بل دکی سی کی ام بیا دی زگین نمونه سو دل تم مینز پوائنٹ دل تا کی دی انٹر کی بل سشی ٹک شام اوس دا تری کر کش پر پدی کی دا دھوکو لاوی کی دا منز دا بند ہے دا ولے بند ہے ڈیزائن